بسم الله الرحمن الرحیم لا هر صد مخا حاضر مجلس تا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقیقت دے چی اول خودی اللہ تعالی زمون پدی ملک امن نہ ولی خودی دی صلح را ولی دغه بدبخت انقلاب چراغلی دے زمون نہ ایسو پکی خوندی نه دی کاغذ زمون علماء کرام دی کاغذ زمون روحانین دی کاغذ زمون مشران دی او دغه بدبختی سره مونږ مخامخ یو حقیقت دے چی د ڈاکٹر صاحب شهادت نه چی قلم خبر شو ډیر زیات په خپه شوی او دا خبر هم کو چې یو څوک یو مسلمان ورور کله وګوري او یادې لیدلې نه دا غي په غیب کې کومې خبرې یو سړی اوري خو هغه بیل او کله چې ورسره کینی او دا غي سره صحبت وکي ډاکټر صاحب راغلی او کامې ته او موږ داغه د صحبت نه ډیر متاثره یو په شهادت ډیر زیات خپه شوی دردیدلې پی الله تعالی دې داغه شهادت په خپل دربار قبول منظور وګرځي او دغه تسهیلات د هغوی ملګرو ته د هغوی دوستانو ته او د هغوی دغه ریلې ته چې کومې روانه کړې ده دا د کوم هدف دپاره نه وه خاص د الله د رضا دپاره وه او په دغه ریله کې په دغه کار کې چې څوک اوس هم ګرځي انشاءالله خدای دې هغوی ته اجر عظیم ورکړي خدای تعالی دې د هغوی په قدمونو کې برکت واچوي او انشاءالله چې دا به روان وي دا هیڅوک په دغه باندې نه راستنیږي نه ځان ته د ډاکټر صاحب په شهادت باندې چې یاره د دې ریلي به څوک مخه ونیسي او یا به دا پلچ پاتې شي انشاءالله چې دا به پلچ نه پاتې کیږي دا به همدغسې مخ ته ځي مونږ انشاءالله اطمیناني یو په دې باندې زه بیا هم ما بخښنه غواړم چې نوم مې هدایت الله دی د کامې د ولسوالۍ یم او د کامې د انکشافي شورا رئیس یم زه د کامې د مشرانو په نمایندګۍ باندې بیا هم تاسې ته تسهیلات وړاندې کوم الله تعالی دې د هغه په حال باندې رحم وکړي او الله تعالی دې جنت فردوس نصیب کړي او خدای تعالی دې موږ او تاسې ټولو ته د زړه صبر راکړي نو انشاءالله چې موږ به په دغه خپل پروګرام پرېدونه او دا به هماغسې مخ ته وړو لکه څنګه چې د ډاکټر صاحب په قیادت کې موږ روانو انشاءالله چې پس دې به موږ دغه خپل پروګرام همدغسې مخ ته وړو ستاسې توجه نه ډېر مننه